دا خان دا کرسی زتا تاواله کوم بس ٹھیک دا اکبر خان نن نه پس پد دې گینگ ټول معاملات ما سره سیټل کیږي اوس زور زم یو میټینګ لا بیا به غف لګو آلکا زما گاڑی تیار شو کنا او سی با گاڑی کی می درلا بوسٹر لگو اس بالوزی آغا خو ٹک دا خو تا تما اوی بوسٹر پکی دا سیو لگوا چه پتے نه لگی پٹریک باندے بوسٹر علاو نه دے بیغم شجی سائلنٹ بوسٹر می درلا لگو لی دے تر سو چی تا چا تا بخپلی نی ویلے نو چا تیم پتے نه لگی ٹک دا زخو چا تا نویم خو گوره تم چا تا اونوی دا دے خبر پتا صرف مونگ درین وارو تا دا زمونگ نیلاو چا تا پتا اون لگی ٹک دا سیبا لگنور روا چوا نرورا بس کا بل در پسے خیجی نور نشتا بل سر بگورو اس لگنور شربت روا چوا چی اس کم دیر خوان دیو کو نبس کا لنبی داشتا بل جمع کا او بیا گیر بدلوا شاب کسی را تا مکوا خدا شی روا چوا کسی تا مکوا دا بل دی جمع کا او دیزے نزا اوس وایا بل جمع کم کنا تمہ نپی جنے چیز سوکم سیکورٹی راشد اخوا ادھرے گا ماتھے پریدا آلکا ولے سچل دے اس چلم ندی تسو کی زدل تا ڈکشم او زوز بل نجم اکوم زد زیبرا گروپ ساڑیم زب دل تا فریڈا کیگم ٹک دا تمان چخ کتا کا تانا بسوک بل نگواری او دل تا تماشا مجوڑاوا دا زما کلب دے دل تا چا سارا دوے ما خبر مکوے مخی سارے مرداروے علاک دا ملے چرتا نالے کے غردوے علا دا صدی جوڑنے ایک بیاغو سراغلے دے زم چی خبر واخلم خطوریا دا سراج سیمنٹ والا کانٹریکٹ سنگا چلو شو سلام نیکا تراغلے تا سنن سے اطلاع را نکڑا آو زنن بغیر اطلاع را لم او ما اولی دل چی دا کلب سا حالات تی و تا دا کلب نشی چلو لے نو چی دور لبل سوکونی سم بخن غوالم نیکا زس کار پسی تلیوم آئندہ با خیال کوم ٹک دا تاو توری لال شے سراج سیمنٹ کپنے تا او دا غین دا کانٹریکٹ پا زور سائن کے ٹک دا نیکا بیغم شے خاص لمیا تچی دا پت پت کالو نکے نو تما تا ولی نوے سا مطلب سمی کڑی دی تا پا گادی کی بوستلو لگو ولی تا تا دا تلیک دا لورس پتا نشتا سا چیل تا بوستل الاؤ ندے دا در تا چاوے
دا خبره خو ما پټه ساتلې وه. داسې کال دی اسلامیه، کو دې ګادي ټول لیسونه وکتل نو د میا صاحب به پرې شک شوي او هغه بیا په مونږ پابندي ولګی. زمونږ ګادي به بیا لیس ته الاو نه وي. هغې له ما پلان جوړ کړی دی، لومبی دوه ریسونه به زمونږ ګاډی وګټي او چې کله په درېیم ریس کې ټول خلک زمونږ ګاډي باندې پیسې کی دي نو مونږ به ریس وبیلو. هغه ریس په ما پکس کړي، پیسې به ټولې زمونږ وي. په دې تلیک باندې د چاینیز ګاډي هم چلیږي، هغې سره دشمني مه اخله کنی بیا به خپي. داسې کار دی لیوو چې ته ټینشن مه اخله، ولې چې د هغې دپاره زه یم. مڼۍ خوره او ونې مه شماره. ته به یو لس سل خولې اسلامیه دا مې وله، ستا د کال د طلیقه غلطه ده، زما په دې خبره سوچ وکړه. میاشتې مخکې مونږ ملکي دفاع دپاره اسلحه تیاره کړې وه. هغه مونږ سیریل وایس په کارګو کې ایښې وه او ډیفنس ایریا تم شفت کوله چې اچانک په هغې باندې حمله وشوه او کارګو سره د ګاډي غیبه شوه. زمونږ شک په 333 ګروپ باندې دی. دا یو غټ ګینګ دی او دا درې کسان کنټرول کوي، ځکه ورته 333 ګروپ هم وایي. د دې کسانو نومونه اسلامي، لیو او مصطفی دی. ته لاړ شه او دا اسلحه را پیدا کړه چې دا تی کم دی پټه کړې ده. ټیک د مونیسټر صاحب، بیغمه شي، زه به ستاسو دا مشن په هر حال کې پوره کوم. ټیک د خو یو خبره واوره چې د دې خبرې نه څوک هم خبر نه شي چې تالته اسلحې پسې راغلې، ولې چې اعلی حکامو ته نه د دې پته نشته. زه نه غواړم چې دا خبر خور شي. نور ته خپوی سلام اسلامیه، ما یو ضروری خبر راوړی دی. څه خبره ده توری وایا؟ ما ته خبر میلاو شو چې مونږ پسې د وفاق د طرفه یو پولیس افسر را روان دی. هغه سره یو راپورټ دی او هغه راپورټ کې زمونږ نمونه دي. خدا سوې توریا، دی به چرته په کلبونو چاپې وخی. ورشه او کسان لره ټو ساته. زمونږ په کلب باندې پولیسو لید وخلې دی او هلته یې زمونږ بالکې ته پوسونه هم کړي دي، خو د کلب کسانو ولته زمونږ بالکې څه نه دي ویلې. اسلامیه دا سپیشل فورس والا پولیس دي، دی دلته څه راغلي دي؟ دا کلبونو پسې ګرځي او د هغې مالکان نیسي، نور سم نشته. ګوره اسلامیه، کو پټه څه خبرې نو وی وایا، ولې چې دلته څه پټ پنا نشته؟ نه نور هیڅ خبره نشته، هم دغه خبره ده کومه چې درته ما ووې. تا
تمایو خاموش مشن د بار راوستي تب د 333 گروپ په کلب کې ځان برتی کې او بیا به مال د هر څه انفارمیشن راکې وای دا کار کولی شي او بالکل کولی شم او زه تاسو ته دا یقین درکوم چې دې مشن د پار به زه ځانم قربان کم سلام زه دلته جاب سلسله کې راغلی یم تاسو ته دلته لیډی اٹینډر پکار وا نو مونږ خو د جاب د پاره سه اشتهار هم نه دی ورکړی بیا تا ته چا وی نن زه د چا په سپارش راغلی یم ما دې وی لاړ شه جاب به درته ملو شي خبر دا به بیا نیک سپارش کړی وی بس ټیک ته دلته برتی شوې مونږ ته حسم یو لیډی پکار وا ته د سبا ناراضا میڈم وایا تا دسل رو غختم اسلمی او سوایا دا پولیس سل راغلی دی ما تا صفا صفا خبر او کا تیر میاش ما تا یو خبر ملو شو چی پا یو کارگو کی خالص چرس شپٹ کی گی نو ما آغا کارگو های جے کولو دا پار یو ٹیم ملے گو ما دا دیر سو خبر نکڑل ولی چی ما وی زبا طولو لسرپرائز ورکو زما ٹیم ال تا لالو او آغا گاڑے کبزا کو چه گاڑی زی ترو رسیدو نو مونگ داغین سامانا لوٹ کو او چه اوم کتل نو آغی کی سیمی آٹومیٹک رائپلز او دا ڈیپینس بلاشی اسلحہ پرتاوا او دا داغ چرسو نزیات قیمتی وا نو آغا اسلحی سر دی بیا سو کرل آغا ما سنبالی خیدا زمونگ گودام کی پرتا دا اسلمی استا دماغ خراب دی هر سکوا حکومت سر پنگ ماخلا نو ما تا سپ پتاوا چه دا بسی دا خو بیا روس تا پتاو لگی دا اس با پہایا کی دا اسلحہ چر توبو تو غرزے کدا تا سر گیرش ونستا ڈاریک پانسی دا پټول خار کې پاوډریان سیوا شوی دی غلاګانی او شوکی ډاکی په خپل روج دی بتخوری رشوت نشې تماشې د ټولو نه زیاتې په دې خار کې دی او د دې ځای پولیس په خپلو عیاشو کې پراته دی زه دې خار ته سپیشل ډیل راغلی یم چې زه د دې ځای صفایي وکم خو دې صفایي له ما تاسو نه بلکې نوې کسان برتی کړي دي ولې چې تاسو د صفایي خلک نه یې زه به تاسو ته ښیم چې پولیس ګرفتاری څنګه کوي او دا خار به څنګه صفا کیږي چالا کیوں نہ کی وہ قانون تزانہ والا کا